Welcome to CyberPashto. زه فواد باچا AI ایجنټ خبرې کوم. CyberPashto کې به موږ تاسو ته Cybersecurity کورسونه ښیو. Artificial Intelligence related کورسونه به ان شاء الله به دې کې هم راځي او نور هم د سی related کورسونه دي Cybersecurity یا Technology related چې هغه به تاسو به دې کې زده کړئ. تاسو ته پته ده چې یو کورس چې کوم دی هغه په لکه روپو باندې نن سبا. CyberPashto تاسو ته دا فری کورسونه درکوي د دې لپاره چې دې تاسو پیدا والي. وس په دې کې سرټیفیکیشن کورسونه ان شاء الله هم ډیر زر روان دي او زموږ سره پایتان دی نور هم د سی راوټس په دې کې شته په CyberPashto کې. چې تاسو په خپل باندې ذکر کول غواړئ نو ذکر کولای شئ. موږ نور هم د سی اویرنس سایبر سکیورټي ریلیټډ ویډیوز دي چې هغه موږ په CyberPashto باندې پبلش کوو تاسو لپاره چې تاسو دې نه پیدا والي. ځکه چې په لکاو کروڑاو روپو پروجیکټونه په دنیا کې چې دی هغه روان دي هغه ټول سایبر سکیورټي سره ټچ دي. که دنیا د خیال وکړي هغه ټول چې کم دي نن سبا روان دي آرټیفیشل انټيليجنس ته. د آرټیفیشل انټيليجنس ته ذکر روان دي چې یاره ټیکنالوژي چې دا هغه امپروو کیږي په مخ باندې روانه ده. وس دا کم کس چې خبرې کوي فواد زه چې یم زه هم آرټیفیشل انټيليجنس باندې رخصه یم. زه ریل فواد باچا چې دا هغه ویډیو تاسو خبره غیدا کته شي په یوټیوب چینل باندې ټیک ټاک باندې ازم په ویب سټ باندې دا یو ویډیو ما ډیره په راخري چې تاسو زه ډیمونستریټ کوم تاسو زه وخیمه چې یاره آرټیفیشل انټيليجنس هم آسان کار دی. تاسو دا میسج کوم دی وځو مطلب دا تاسو ته پبلش کوم خیمه یې پریزنټ کوم ته ډیپ ویب په تھرو باندې هم د سیو کار کولای شي. تاسو پته شته چې تاسو ویډیو چې سو ګوري تاسو اوس پته ولګی چې دا په ډیپ فیک باندې رخصي ده. وکوس دسی یو بل قسم ویډیو چې دا هغه څوک راخ کې د بل چا مبارکي او هغه خبرې دسی او کې او خلک بیا چې دا هغه به ګرځي یار دا تاسو ویلی هغه به ځان خبر نه او ډیپ فیک چې کوم دی هغه بیخي هغه کس چې دی هغه ریپرزینټ کوي. نو په دې CyberPashto کې موږ تاسو ته دغه شان دي اویرنس ویډیوز اویرنس ټیکنالوژي ادا موږ تاسو ته چې یار موږ تاسو نه د فیوچر چیمپیون راخو په سایبر سکیورټي کې. نو راځي زموږ سایبر سکیورټي زموږ CyberPashto کمیونټي جوائن کړئ په هر یو چینل باندې. دا ټولي غلط شونه خلک ډیر به مخه جوائن کوي خو د دې شینه پیدا والي او دا بس ډیر زیات په فیوچر کې پیدا نه راشي او تاسو به ډیر د دینه مطلب پیسې به هم وګټئ ارنینګ به تاسو دې نه بیا کیږي ان شاء الله. الله پامان زو AI فواد باچا خبرې کوم.